Alhamdulillahi Rabbil Alameen wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursaleen wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyatihi wa ahli baytihi ajma'in. Grand dostano, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah kareem, khaliki kainat. Azamung ustaso hamesha da para dalidal awridal wayal pakhpal loy bargah ke kabul manzuru farmayi dostano. Screen man tasukam نمبر بھی نی پدی باندې مون سره نیخ پنیغه رابطہ کولای شی او سکرین باندې کم دا واتس اپ نمبر بھی نی پدی باندې مون سره خپل سوالونه پروگرام کې شریک کولای شی او ان شاء الله له زو سببوی کوشش مو بداوی چې تاسو ته د خپل سوالاتو جوابات مونږه احسن طریقې باندې او وړاندې کوم سره د سوالاتو په لړ کې یو داس هم وای چې السلام علیکم مفتی صاحب وعلیکم السلام و رحمت الله تعالی و برکاته ز پروا یم د سوات نا پروا بنوم وی اور زما خپو کې میخونه دی د دې د پارا سماله وظیفه راکې خجی تاسو وظیفه کوي د اکثر بعضی اوقات د خپو کې میخونه غوخي جوړ شي اور نور مسلم پکې بیا پیدا کیږي آپریشن نکېږي دوباره راوخیږي د دې لپاره تاسو صورت لهب هر مونځ نه بعد صورت لهب 11 مرتبه روزانه تلاوت کوي هر مونځ نه بعد او کبیا په یو ځای باندې کوي 21 یا 41 مرتبه تاسو صورت لهب وظیفه کوي ان شاء الله الله پاک تاسو له صحت درکې دین له موږ سره فاطمه هم خبره طریقې خو لیکن کال اخلو فاطمه خو میسج هم پروگرام کې شریکو موږ سره سوک دي السلام علیکم السلام علیکم جی وعلیکم السلام جی سو کم زینا احتشام الحق خبرې کوم جی مردان جی احتشام الحق سب سه حالات تی خیر دی مفتی صاحب تاسو صحت خیر دی خیر دی کنه جی ستاسو دعا ده جی وای کنه سه حالات مفتی صاحب الله پاک هم کامیاب کو پروگرام هم ډیر خوري روان دی او چې کوم علاقې ته دغه ته لاړ شنو بدغه خبره کیږي چې خلک ته ډیره زیاته فائدہ ورسېږي او خلک خزه او سړی او څنګه خبر شو جی جی حقیقت ته یاره الله دې قبول الله پاک دې برکت واچو او دا الله تل تر تر لري خو دې خپل رضا وکړي امين غټه خبره ده مفتی صاحب سوال می جی او دا او چې دا جاس کې سو کو جاس کې سو کو کس خبره کول لګي چې دا مونږ بیا را ګرځول پکار دي ځکه چې دا د خپل چې دینه دا د سمکه نه اوچتې دي دا خپل په سمکه نه دی لګېدلې نو له هغه دا مونږ بیا دوباره کول پکار دی د سر لپاره تاسو په دې راته دی لګو وضاحت کوي په دې باندې په کې اکثر په دې جماعتونو کې دا چیر پرتی دا کوڅه پرتی رو په دې مریض په دې کوڅه په دغه هغه سپین باندې بره خپې خي او خکته زبکه باندې او جماعت په زبکه باندې اکثر خپې نه لګېدلې بعضی کسانو پر پاغه کوڅه باغه ټنده باندې خپل لګولي نو ما وی چې دا دې سره مونږ کیږي کنه کیږي لګد دې وضاحت راته جو کیا او جی هلو جی جی او بلا مسله می چې دا کول چې دا ډیر خلک دا دغه کی چیرې دا دښمنی راغلی دا بیماری دا او دا مشکل دی نو ک چرې دا اوس نو بیا دا مسله حل شونه زب خیرات کما زب روجو نسما زب صدقه کما زما نوافل کما نو مفتی چې ما چې پدې تاسو سوې زما خپل اندازه دا چې زم دا مخ کې وشي نو خوالي بني چې دا مخ کې نو مونږ الله سره دا سودا کو کلا کار درا له وکړو الله زما هم دا سې وکم منحت بو کما او خیرات بو کما نو ما پدې را سره جی یو په دې خبرې شریکه کې کزې دا دا غې نو مخ کې وشي نو به تر بنیا او درېم سوال می جی دا وخیری چې تاسو دا دې پروګرام نه خلکو ته ډېره زیاته فائدې رسی دا د نصیحت خبرې دي د دنیا او د آخرت د فائدې خبرې دي دا د دوه درې ټکي دي چې وذکر فان الذکر تنفع المؤمنین نو په دې را سره جی یو څو خبرې شریکې کې الله خوشاله کړه او تاسو ته او تاسو د مشرق ټول ټیم مشرانو ته دعا سلام دې و سلام ٹھیک شو ډیره مهرباني احتشام صاحب نن مو आवाज کټ کټ کې دو زخه په ډیر پوینه شوم خو کوم د دویم نمبر پښتنه باندې پوښم هغه به تاسو ته جواب درکمه موږ سره بل څوک دی السلام علیکم وعلیکم السلام جی سو کم زینا ز سمیر مور خبرې کوم د سوات نه سمیر ک تنویر سمیر تنویر سمیر سمیر جی
ما ویل دا خلک چې دا هغه روزه ونی کنو څنګه جی لکه هغه روزه یې ساړه ونی کنو جی بیا یا چر دخل کو کر سه خادی په خشی او یا چر د زی نو خلک دا هغه روزه چې ساړه ما تکی کنو نو ما دې ګنا وسوم رہی لکه ګنای شته او کنيشته یعنی نفلی روزه چانی ولې دا نه نفلی نو هغه روزه حق روزه او چې حق روزه لکه سړی اسی خلکو نه قضا شوی بیا یې سړی رستو ونی سی کنو او بیا یا چر خلک یا سیل لذی او یا چر خوشحالی زی او خلک دې لپاره ماته کی چې زه بیا به یې ونیسم جی او یو ځای مې خپله مور نیسي په بېګا په کوټ کې لیدله کنو جی زم زما مور به د قبر له پاسه ولاړه وي او لمونځ کوي اما ته هېڅ درې ګوتې ونیسي ما ته وایي چې زما د پاره ماسخوتن ته هغه ووایا د وایي قوت نه دی جی وایي چې ما د پاره درې ووایا او چې په خوب کې یې نم جو یا ړنده یې نم زم سترګې خرابې سترګې ښې نه یي نو مفتي صاحب الله دې خوشحاله کړه ماله د دې خوب رغه راکاو ټیک شو ټیک شو چې تاسو له جواب در کوم چې انشاءالله موږ سره اوسې خو چې موږ سره د فاطمه خور میسج سداسي و چې څنګه مفتي صاحب الله کرم دې ما خوب کتلې چې جمعې په شپه چې وبدي او خې ډېرې او سر دریاب شان دی وی او خولې گرین شان دی تازه بس مختصر دا چې خکولی وبلی دل شنی وبلی دل ډیری وبلی دل دیندار ده پر دینداری ده دنیا دار پر مال او دولت او دنیا داری ده الله پاک ته حلال او نصیب فرمای دین له زمو سره داسې هم وای چې سلام مې پېښور سے وعلیکم السلام یکتوت سے خجی ہمارا کام نہیں ہو رہا وظیفہ دے دے شکم کار د پار تاسو وظیفہ غواڑے تاسو کار غالباً مینشن کرے نہ دے خو بہرحال کم کار تاسو کول غواڑے صلات حاجت مونز استخار مونز و تاول کی کوائے او دین علاوہ استغفار کثرت باندھے وائے استغفر اللہ یا ربی استغفر اللہ یا ربی خجی دین علاوہ مونگ سر دا سے ہوئی چھ السلام علیکم مفتی سے وعلیکم السلام ز رام لا دا پی خورنا و مادا تپوس کولو چھ دا رام لا مطلب سا دے دا سر کے رام لا ما تخکاری اور دیر نم سا دے اور زمارور دے و آغا کاروبار پلیز دا وظیفہ را کئی خجی نو رام لا خو د رمل نه ني منډه وهل اغيتا چې څنګه د طواف کې اغيتا رمل ویلې شي نو د دینه ممکن د چرام ملاوي یعنی منډه وهون کې او کاروبار د رور د کاروبار د پاروم دغه 1500 زلې استغفر الله یا ربي استغفر الله یا ربي استغفار ویل پکارتي السلام علیکم ورحمت الله سلام مفتي صاحب څنګه شکر الحمدلله جی سو کم زینا جی زه سنا خبرې کوم د بخیر نه سنا سنا جی هو زمانم چې و نو زمانم زمانه رنگی شه نه لې خو دې سو رنگی شه رنگی شه رنگی شه خاجی دې زمانه خو دې نو بیا ما دې مفتی نه تاسو کو نه غوي چې د دینم معنا نه ده غلطه ده خاجی اگر ځان نه بدل کانو مفتی شه ما بدل کو نو و سلام سلام دې خو د خر په کور کې راته خلک سناوي او د پلار په کور کې راته د قرنګي شواي جی نو د دې رنګي ش معنا تاسو ماته وایي چې د دې نوم معنا څنګه ده خجی او بل مفتي صاحب دا امر چې دا امر دا امر دا عین چې ویل کېږي دا امر معنا څه ده څه شي معنا امر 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 چې دا لکنه امر کې دي دې امر معنا څنګه ده ال عين سرا امر عندي عندي عين امر عمر او الفنا لي عندي امر خجي ان عمرنا عمر عمرنا امر عمر دالك دپاره دالك دپاره ها چا دپارګ دي دا زما وراره دي خجي يورورني امير نوم دي دبلنا امر نو وي چې دا امر د معنا څنګه ټیک شو او مفتي صاحب زما د دینم لکه ما ته ډیر خلک اوس پلار په کور په ځای خلک د قانون وای
نو کړه دې معنا ټیک نه نو چې بیا ځان مکمل دا لري کوم بس دا لفظ خدا سے پختو ہونے لفظ کاری رنگیشا کنا نو رنگ رنگیشا نور والله علما ته معنی نه ده معلومه که چاته معلومه ای خو د باز نمونه یا د پختو سره لکه پرون یو کس پکې ترکی لفظ او هغه معنی غوخته بعض الفاظ داسې وي چې یا د کم زبان کې څوک کم موسیقي د هغه سره موافق د زبان سره موافق نمونه کې خود لیکي چې کم د عربی سره تعلق ساتي یا د فارسی سره تعلق ساتي نو هغه کې بیا هم سناس ذهن فهم لا خبره نه مراشي خو پاس چې کم زبانونه داسې وي چې لرنګیشه د پښتو سره بعضې تعلق ساتي او دارنګې بعضې څیزونه موږ چونکې دا ډرامې او دا څیزونه موږ ډیر ګورو یا فلمونه وغیره الاعوذ بالله نو بعضې نومونه موږ سره د انډیا یا د بعضې دې څیزونو سره تعلق ساتي د ډرامو سره د دې نو بهرحال بهتر خو دا وي چې موږ څنګه اسلامي قانون دی موږ بارها عرض کړی چې کم کم نمونه کې خودل پکار دي خو بهرحال سنا نوم ټیک دی او د رنګیشه معنی ماله به ذات خود ناراضي او که چل راضي ټلیفون راته راوکړي چې د خوراکې ته دغې نوم معنی وښایو بهرحال موږ سره سبل مسج څه داسې دی چې السلام علیکم مفتي صاحب وعلیکم السلام ورحمت الله جی زما تره وفات شوی او هغې د پاره بخنې د پاره وظیفه وښایې الله کریم د ټول څومره حقداران دي وفات شوي د ستاسو زمونږ الله کریم د ټولو بخنه نصیب فرمایو جنت الفردوس دی الله کریم ور نصیب کی هغې د پاره بهتره ده چې انسان استغفار وایي اور د دین علاوه سورت تبارک الذی ویل هغوی د پاره پکار دی دارنګې کلمې طیبې ختم هغوی د پاره پکار دی څومره عبادت دي څومره ذکر اسکار دي تلاوتونه دي نفلونه روجې صدقې هر یو نیک عمل ثواب مړي ته رسېدی شي چې کم انسان ته آسان وي همغه کول پکار دی بهرحال څه خاص ضروري نه ده چې دا داوله ووایې چې کم وله وویلو الله پاک بخنې د پاره یو بهانه ذریعه ګوري الله کریم دې بخنه نصیب کړي اسماعیل پرون پښتنه پاتې شوې وه موږ سره کال یې کړی و چې کاروبار د ترقۍ د پاره او سکون نشته د دې دپاره تاسو ماله وظیفه راکوي یو خو لکه زه بار بار رسکول غواړم سار مونځ نه بعد سورت یاسین او والله ذو الفضل العظیم والله ذو الفضل العظیم سار مونځ نه بعد 41 مرتبه وویلی شوي یا د هر مونځ نه بعد پابندی سره والله ذو الفضل العظیم ویلې کیږي خدای پا به کاروبار کې ترقی هم نصیب کی ورور بار ځي سعودي عرب ته هغه مخې هم نه کولاویږي هغوی دپاره ویل پکار دوه رکعته صلات حاجت مونځو او که چېرې داسې طریقې باندې وکړي چې دوه رکعته صلات حاجت مونځ کوي او په هر سجده کې د سبحان ربی الاعلی نه بعد 11 مرتبه یا فتاحو یا فتاحو یا فتاحو وایي دوه رکعته مونځ کوي او هغې نه بعد بیا 1500 ځلې یا فتاحو وایي سجده کې هم 11 بار سبحان ربی الاعلی نه بعد او بیا د هغې دوه رکعتو نه بعد یا فتاحو 500 مرتبه څوک وایي د کم مقصد دپاره کم کارې ګیر وي هغې کې بیا الله پاک اساني راولي او بیا ټینشن خو هر چا ته ډېر دی او تېره ورځ یو کس ډاکټر سره زه ملا شوم هغوی یو تجزیه پیش کا وایي چې داسې یو دور روان دی چې هر یو انسان و بیا ټینشن مریض جوړیږي اور دنیا کې که مسلمان دی او که غیر مسلم دی هر چا ته به دا ټینشن بیماری راځي تقریبا اکثر راغلم ده خو بیا د ټینشن علاج قرآن کریم تلاوت دی د الله پاک یاد دی او په همدغې طریقې باندې به انسانان اسلام طرف ته نږدې کیږي چې بیا په ځمکه باندې ټول مسلمانان جوړیږي ټینشن هر چا ته دی اور زمونږ موجوده چې کوم مرشد پاک صاحب مبارک ته الله کریم د هغوی صحتونه ورکړي هغوی فرمایي چې څوک درېمه کلمه طیبه ډېره وایي نو دا ټینشن بیا الله پاک ختم کړي درېمه کلمه طیبه او که بیا درېمه کلمه نه نو دا لا حول ولا قوت الا بالله العلی العظیم لا حول ولا قوت الا بالله العلی العظیم دا څوک وایي نو دا ټینشن دغه بوج ډیپریشن چې کوم دی الله پاک بی کم کی هر مونځ پسې 11 بار ویلې شیم کافی دی
السلام علیکم. خجی اویس پرون چار سدین دا خبرو که چیز ما کور والا هم بیمار دا اور روجی سا نوی نیولی دا بیمار دا وجه نا نواغی فیدیا ورکڑا نووس روجی اونسی که فیدیا کافی دا اویس امید لارم چی پروگرام تا بناسوی پرون نبتاسو انتظار وی دی مسئلی دا جواب او اغا دا چی مونگا هزار ها دا مسئله خاص که روجه که بیان کردی دا چی بیماری پا دو قسمه دا یو اغا بیماری دا چی جوڑی دون که دا یو اغا بیماری دا چی اغا نجوڑی دون که دا چی کما بیماری جوڑی دون که لکه تسنگ تاسو پرون ویلیو چی دا تایفید بیماری وانو دا بیماریان دا سی چی جوڑی دون کی بیماریان دی اور دا دی پا بدلہ که با فیدیا نور کئی چی کرا انسان ٹکش نو روجو کزا برا گرزی یو اغا بیماریانی وی چی نجوڑی دون کی بیماریانی وی اور اغا لکه شوگر بیماری شوا گردو بیماری شوا زڑ بیماری شوا دا سی بیماریانی چی روز تو نجوڑی دو علامات اخکاری ظاہر باندی او دا مریض همیشه دا پارا دو روجو نیولو قابل نوی نو دا سی مریضانو بیا فیدیا ورکی او فیدیا ورکڑا نو درست و کبیا اللہ پاک صحت و لورکو فیدیا بی صدقه شی اور روجی و بیانی سی وکچر کمی بیماریان پا ظاہر بان اخکاری چی دا جوڑی گی دا غی علاج معالجی نباد نو دا فیدیا نور کئی روجی بنی سی روجو تب انتظار کئی وکچر بیائیں فیدیا ور کری لکه سنگ استاسو کرودان کری فیدیا سواب شو صدقہ شو اور باقی و صورت صحت ملاو دے آرام آرام پا دم دم باندے دا یو کال دی دو کال دی سمری اغی روجو کزا برا گرزی پا آرام آرام سر. السلام علیکم ورحمت اللہ. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی سو کم زینہ جی جو سامین سوات میں خبری خوما رخصار نور مور دو چا مور رخصار نور مور رخصار مور جی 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 جمع سر بیوالور دانگو پیدت سیما جمع خوانوش چی دینو مر شوی دی نو اس بھی کی صاحب دوست لکنن اس دل پہ زمون کرنن کیبل نیشتا کیبل سے مسئلہ دا خراب دیجی پوئی نشو مخوری سنگا بیمان کیبل خراب دی لکن اس دل پہ کی لکن اس دل پہ روزن دیل دونم اللہ دی کامیاب کا اللہ دی دل دنزار کا اللہ دی کامیابی دی کدمون اخکل کا جی اللہ دی خورا اگر سو خوشا لکن کی پسمان دی تو خوشا لی آمین. خوری تاس سه مسئله ده؟ زمان ده مسئله ضرور میکی زمان ده خانوز مرشوه ده لکه ده پر لسته فتر آرکی لکه ده زمان ده لکه بریجه ده کور ده لکه هر جیل هر لور نخبلا فلیسه ور کری ده او زمان ده ایسه که ده لکه دیش ما تغیی که ده لکه ستا نرسی ده لکه سری بوان سیر ستا دولش لکه روپه لکه رنسی لکه او لکه یو گاد رو خرم را نغسته ده خر یو شیر را نغسته ده موسیقی کتی داشت یکو آیم آتا که لکه دیتی که ما سونی رسی از سونا میره رسی که ما سری بیوه لوزا و دری نشن خزی ندری زامن و بیوه لوز ده سلور بکی داره ندی و ما سری بیوه لوزا خجی تاس او زو خوب داس خبر باند خوب پوی نشما خوب لک دیر سمرا چه پوی شما سب پروڈیسر سب سر خبر ترو کما سی آغا سمرا پوی شوی بی زو تاس لبیا جواب دار کما ٹک تا جی او کبل تناسم خود کبل نیست جی کساس خواه کساس ما سر اجازه تیم جواب دهیم حالا که بزرگترین کلاش بی جواب بیا بدرگ نمبر مالی کارو کنم خجی تاسو داشو که چه پرودیسر سه تا خبر نمبر پریده زب تاسو بیا جواب در کما تیک تجی دا اوکی را کم با کم نمبر خبری تو جاز پرودیسر سه جواب کما او بس او نمبر پتن لگی چه راضی کنه راضی خو بارحال انشاءاللہ تاس ترو برابطہ وساتو ٹک تا خورا که استاس پا نمبر خبر بانزر پوی نشم تاس خوان وفات تا استاسو سمرئی سرسی گی پا دی بانزر کلیر نشم خورا که انشاءاللہ لزی رابطہ بوکو استاسو مسئلے دا اللہ کریم حل کی و کم جڑا تاسو کا اللہ کریم دا پا خندہ بات دے بدل کی اویس دویم نمبر پختن داو کا چھے پرون کور کی بیماریان دیری دی ما پا پا کور که بیماریان زیادتی بی اور اغی دا پارا زمونگ دا مشایخو یو دیر کلی مجارب وزیفه دا چه 70 بار الحمدو 70 بار درود شریف 70 بار کلهو صورت کور که وای
کور کې څوک څه بیمار څوک څه څوک دغه وظیفه په اوبو باندې چوف کوي ټول کورس کوي دعا پسې کوي وظیفه پسې ان شاء الله د ټولو بیمارو لپاره به شفا وګرځي. مونږ سره څوک دی په لاین باندې؟ السلام علیکم. السلام علیکم مفتی صاحب. وعلیکم السلام. جی څوک کم زینا نو مې کال سو مور خبرې کوم تعالو جبیلا خجی دا مفتی صاحب تاسو چې دا وظیفه اوس لکه ورکړې ده تاسو د دې اجازت لږ مونږ لم راکړې د لیدو لپاره لکه اجازه خو ښه ده که نه چې مونږ هم جاري ساتو خجی چې خو چې ستاسو اجازت یې لکه بغیر اجازت خو مونږ دا وظیفې نه شو کولی که نه اجازه به اخلې خجی خا او یو خور مې ده دې افتاده عمر چې رانه واده ده د دوو بچو مور ده خو مونځ او دس نه کوي اخري مې ورته وویل چې څنګه خپله لور وکړم داسې به دی واما جی او اودس چارده وکړي او مونځ ته ودرېږي نه ښه جی د دې دپاره هم څه وظیفه ده کوي او دا راته ووایه چې دا بیا زه وکړم دا لږه رسۍ ده که نه څنګه جی چې د اوو کالو لکه دې ده چې زه ډبو باسم دا جایز دي که نه اجازه دي سشه جایز نه خاجی نو په موږ او داس کې خدا او داس لګرانی نو موږ خو آسان دی او داس ګرانی نو بس دا څه کې شیطان نه سو وکي دا موږ نن کاری شي کنه او دې سره بیا زمانه لګي خاجی نو سو ګوهه به موږ باندې لورو لور کومې د خیر سره دا تو کال د مونږ او داس کوي خو دا خور مې نه کوي دوه بچو خور دا څومره څو کالو ده خور خور مې چې دا دیرشو کالو به وي دیرشو کالو ښه جی ښه ټیک ده زه تاسو له جواب در کوم تاسو مونږ سره اوسئ ټیک ده جی ښه جی رابه شو احتشام الحق صاحب نن کال کړیو نو هغوی وایي چې ایو مسله باندې خو احتشام سے پوه نه شوم چې خپې په بره پرتې وي او لاندې خپې نه لګېدلې مونځ کوي نو مونځ کوي که نه کوي په دې مسله باندې پوه نه شوم ستاسو آواز کټ کټ راتلو تاسو دوباره مونږ سره په لاین باندې راتلی شي او خپلې مسلې وضاحت تاسو دوباره وکوي پاتې شو دویم نمبر پوښتنه چې کومه تاسو وکړه د چې که چېرې فلانکی کار وشي نو زه به داسې کوم نو هغه نه بهتره دا نه ده چې سړی خپل اول نه کار کم صدقه وغیرہ کوي بالکل طریقه هم دا ده اصل کې د کم مونږ مسائل وي زه به دا ووایم چې یو کس ته یو هغه وایي چې کچرې ما زوی په خیر خوشحالۍ باندې بار مونږ نه راغی فی الحال حالات واقعات ګډ وډ دي یا ما خاوند رالو وغیرہ یا مرور رالو نو زه به دا کوم نو دا اول نه پکار دي ځکه چې هغه مشکل دی او مشکل په عبادت باندې حل کیږي صدقاتو باندې دا یو مصیبت ته او مصیبت په صدقاتو باندې صدقاتو رد البلا بلا وبا مصیبت غم دوک درد تکلیف دا په صدقاتو باندې ختمیږي نو بهتره هم دا د احتشام سے ستاسو چې کومه خبره ده بالکل درست ده په ځای باندې ده چې فاستبق الخیرات په نیک اعمالو کې جلدی پکار ده توندی پکار ده مسابقه پکار ده نو پکار ده چې مونږ هغه مشکلاتو حل کېدو نه بعد چې کوم صدقات وغیرہ کوو د اول پکار دي خو مونږ حیرس دا وی چې هسې نه چې ونشي هسې هس او صدقه به بس وشي او کار ونشي نه نه بلکې په دې عباداتو باندې که هغه نوافل دي که صدقه ده که روژه نیول دي چې که دا کار وشي زه به درې روژې نیسم اول نه یې ونیسه چې دا کار د وشي کار کې اسانی پیدا شي نو ستاسو خبره بالکل په ځای باندې درسته اور باقی کم آیت کریمه طرف ته تاسو اشاره وکړه هر کله تاسو آیت کریمه چې کم اشاره وکړي یا حدیث پاک نو هغه ډېر زیات قابل د وضاحت وي په دې پروګرام کې هغې له ځای ورکول بیا به نور سوالات وغیرہ پاتې کیږي وړې دمې طرف ته ځو واپس بیا راځو چېرته مزه مونږ سره اوسئ دوستان یو ځل بیا هرکلی او ستړي مشي وایو مونږ سره سمیر مور سوات نوایي چې که چېرې یو زنانه قضا روژې نیولې وي یا فرضي روژه نیولې وي نو هغه چا کره لاړه شي نو روژه ماتولی شي که نشي ماتولی یا ساتي لکه څنګه بغیر د عذر نه د رمضان روژه په رمضان کې ماتول ناروا او ناجایز دي دارنګه چې کومه قضا روژه ده
دغه فرضی روزه کې زنانه او باندې رمضان کې بیماری را لاو به سباله قزارا ګرځي ویني وا نو لکه څنګه هغه بغیر د عذر نه ماتول جایز ندی دارنګي دا کوم قزارو شچې دا دام فرض ده خو صرف نومې ده قزا ده نو دا بغیر د عذر نه بغیر د مجبورې نه ماتول ګنا ده او کچره بیا هم چا ما تکړه نو د دغه دویم قزا بیا نشته چې دا کوم قزا د غې د رمضان قزا ده نو لحاظ چې دا اوننی ولې شو نو دوباره با چې کوم قزا ده پر اراده کړي و روزنی ولې و هغه قزا برا ګرځي نور باقی کچر یو کس ته واغه نفلی روزه نیولې ده او چرته لاړه او خزه ده یا سړی ده چرته لاړو خاص د د پار دعوت شو او التا چې کوم میزبان ده کور خلق دی هغه په دې نه خوشحالیږي بلکې زړه کې خفګان راځي چې مونږ ته پر دومره روټه کړې ته اوس روټه مونږ ته داسې پرېږ دی نو بیا علما لیکي چې یا کچر داسې یو کیس پیښ شو ام په نفلی روزه کې پیښ شو نو بیا روژه ورته ماتول پکار دی خو لیکن بیا ضروری خبره دا ده چې دغې قضا نفلی روژې قضا به واپس راګرځي چې ځکه چې لازم نفل به شروع د قاعدې د قانون مطابق چې یو نفلی کار دی مشابه شروعات وکړل او بیا وروسته سر ته ونه رسولو هغه نفلی عبادت نو دا به دوباره راګرځي مثلا یو دوه رکاته نفل چا وتړل او مینځ کې یو رکاتې وکړو بیا مات کو سه مجبورۍ په بنیاد باندې نو دغه دوه نفل بیا په ده باندې قضایي راوړل واجب شول نفلی روژه چا ونیوه او څه مجبورۍ د وجې نه ماته کا بیماری وجې نه ماته کا یا چېرته دعوت را پیښ شو خاص د پاره دعوت و میزبان په هغې باندې خفه کیږي او ده ورته روژه ماته کړه جایز خدا نفلی خو لیکن د دې به بیا دوباره قضا را ګرځي او نور پاده شو چا کومې زنانه خپلې قضایي روژې رانیولې دي قضایي شروع کړې ده بغیر د مجبورۍ نه چې کومه شرعي مجبوري ده ماتول نه دي پکار دوی سیزونو کې احتیاط پکار دی اگر چې واپس قضایي شته خو لیکن په دې سیز کې احتیاط کول پکار دی ښه جی خوب کې مور لیدلې وه اور هغې په قبر باندې مونځ کولو نو همدې طرف ته اشاره ده چې کوم صورت باره کې یا کوم تلاوت باره کې تاسو ته ویل چې ما د پاره دا تلاوت کوي نو هغه تلاوت ولا پکار ده او مونځ باندې تاسو ولیده نو نفر نوافل دعاګانو وظیفو کې خپل مور یاد ساتل پکار دي اور سنا د رنگیشه باره کې خبر او کړنو ما ارزو کو چې سنا نوم دستا سو د پاره پکار دی اور رخصار مور هم وی چې خاوند ما وفات شوی دی دې سرم خبره طریقو د ټلیفون په ذریعہ باندې اغي سربم خبرې اوشي خو لیکن نغې نه وړاندې چې مونږ سره کال کړو ام کلثوم تارو جبینا وظیفه بالکل اجازه ده ما هر کله عرض کړی وی چې کوم وظیفه چاته میسج د وجې نه میلاو شي یا چاته کال د وجې نه میلاو شي او چا واورې دی مونږ په ټی وی کې پروګرام کې نور کسانو ته دا حاجت را پیښ وي یا دا وظیفې ضرورت وي هر چاته بالکل اجازت دی کولی شي څه پابندي پکې نشته الله پاک به مونږ ته اجر را کی تاسو ته به الله پاک هم د کولو اجر در نصیب کی اور پاده شو خور او دسو کې مونږ د کې دا خو ډېر عجیبه غونې خبره ده دې پورې مال هغه یو خبر را یادم شو داسې لطیفه غوندې ده چې یو عالم یو جمعات ته لاړو او هلته خلکو منځونه نه شو کولی جمع به ډېره زیاته وړه وه چا ورته وي چې چاته وي چې دا خلک منځونه جمع لاول نه راځي جی دې ته اودسونه ډېر ګران دي نو دی بیا جمعات کې اعلان وکړو چې منځونه بغیر د اودس نه هم جایز دي تاسو ته چا ویلي چې تاسو منځونه د اودسونو د وجې نه منځونه نه کوئ بس ټول خلک وي دا اودس ګران دی مونځ خو آسان دی ټولو بیا اودس شروع کړل منځونه څه وخت بعد دا امام صاحب بدل شو بل امام صاحب رالو نو جمعات کې خلک ولیدل چې اودسونه خلک نه کوي او منځونه خلک کوي نو خلکو ته وي چې تاسو اودسونه ولې نه کوئ چې مونږ ته خو خاطر امام صاحب ویلي چې بغیر د اودس مونځ کېږي نو چې بیا کسان لاړل امام صاحب لاورل سابقه امام صاحب جی تاسو دا غلطه مسله ورته ولې بیان کړې جی ما ورته ځکه ویلو چې اودسونه دوی د پاره ګرانو او منځونه یې کولی شول خو اودسونه نه شو کولی نو ما په منځونو باندې راواړول په خپل امامتۍ کې اوس یې ته په اودسونو باندې راواړوه نو دا یو خبره سه مشهوره ده خو بهرحال ګران چې په مونځ کې اودسي چې اودس وشي بیا خو مونځ دومره ګران کار نه دی خو بهرحال داسې ګپ شپ دپاره ما خبره وکړه خو دا خبره حد درجې غلطه ده
الله کریم د موږ استاسو منزونه او د سنت سیو فرمایي او سوک چې مشران وی خامخه کشران لبا یو سپېړه نیمه ورکی چې تاسو مونږ کوي نو که تاسو یو سپېړه نیمه زورانه ورکوي خورته نو بالکل ورکول شي او په کار ده چې د سجدو توفیق الله پاک ورکړي سجدي ولګي او د دې لپاره وظیفه کوي تاسو ورته اهدنا الصراط المستقیم اهدنا الصراط المستقیم سو مرتبه ورته تاسو کولی شي الله کریم د موږ استاسو مقبول سجدې نصیب کی. السلام علیکم. السلام علیکم. هلو. السلام علیکم. وعلیکم السلام جی. سو کم زینا زو د کوات ما د عبید مو خبرې کوم. عبید مور جی جی ٹی وی آواز بند کا خورکه ٹی وی آواز بند کا ٹی وی آواز روک ٹی وی آواز روک جی ہاں زما نن تنزل سر د شوی زمان وسه مرشوی رشتو کوم یشتو دی نو اسے دا مرشوی جی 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 هغه چې دین راغه د لکمو خوب کیو وینو موري ویني چې بربند پروتا او بل زی ته خو کې میراځي چې وبو کې پروتا خا جی او نو مونږه دا کی تاسو ته میرا کدا موبایل مې لا کوم څه نه دي چې دې سره زه هټو کې چې دا سمه جواب کې دی شي خا جی او مفتی صاحب زما را ځانم او اول د دینه مخکې د شپږو میاشتو مصایې مړشواله اغه چې دې لږ دم او شه سما او مزوره وا دې کال ته څه خدای مې ربانه شو زما د دریو بچو زو بچو نشته دی یو باندې الله مې ربانه شو دا اوس چې دینه یو اوس ته دې اوسولو بیر مې د پاس باندې اغه د شپږو میاشتو شو او ام مر شو مزوره غونډه پیدا شولو نو چې چې د دین څه وځي کوم ترا کې د دم شما ما کر مزوره پیدا شو امر دي او دا اوس ته نه پیزل سره شي دا کوم بچو چې مرشوي نه دا مور یې چې بربند پروتا او زویل خوب کې ګوري چې هو کې پروتا مو تر دې سره زه هاته وظیفه را کوي را ته ډیر مهرباني او ستاسو الله دې روغه جوړ ساته درکې الله دې ګل ګلزار را الله دې آباد لره امين امين مهرباني جي تاسو موږ سره سي انشاء الله له جوابات به تاسو ته ملاو شي موږ سره یو بل کالم داسې راغلی و چې یو خورکی وایي چې زما والد صاحب د خپل زوی سره ځمکه باندې تنازع ده شاید چې دا خویندې خپل رور طرفداری کوي په دې ځای کې په حقه باندې نو وایي چې د دغې لانجو د وجې نه پلار زموږ سره هم اختلافات شروع کړي لا تعلقي اختیار کړې ده نو دا لورګانې وایي چې د پلار موږ سره نه لګي تعلق نه ساتي موږ به ګناهګارېږو که نه اصل کې دا یاد ساتي چې کم سیز کم حقوق کم مقام کم رتبه مور او پلار ته الله پاک ورکړې ده په هغې کې بچی کمی کوي نو بچی ګناهګار دي او کچرې کم مقام کم رتبه کم حیثیت خدای پاک زامنو ته ورکړی او په هغې کې مور یا پلار کمی زیاتی کوي نو دا نه چې بس دا مور او پلار دي بچو سره به زیاتی هم کوي ظلم به کوي نه مور او پلار ګناهګاران دي ځکه چې د مور او پلار دایره د حقوق اگر چې وسیع ده د مور او پلار حقوق اگر چې خدای پاک ډیر بیان کړي خو دغې حقوقو هیڅ کلم دا مطلب نه دی چې د مور او پلار به د بچو سره زیاتی کوي او یا ورته وی بس تاسو موږ سره داسې داسې موږ نه یې بخلي موږ پی نه در بخلي وغیره وغیره او تباه شي او العیاذ بالله برباد شي او خدای به موږ جهنم ته گذار کړي نه هیڅ کلم داسې نه ده لکه څنګه د خاوند مرتبه د ښځې په نسبت باندې ډیره زیاته ده خو لیکن د خاوند د مرتبې هیڅ کلم دا مقصد نه دی چې خاوند به د خپلې ښځې سره ظلم زیاتی کوي نه د هر چا یو خپل مقام دی یو خپله رتبه ده چې په کوم ځای کې د خدای پاک د احکاماتو نفرمانی راځي اگر چې پلار په هغې ځای کې خفه کیږي اگر چې مور په هغې ځای کې خفه کیږي نو حدیث پاک کې راځي لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق حدیث پاک کې راځي چې د خدای پاک په نفرمانی کې به چې کله د خدای پاک نفرمانی راځي د مخلوق تابعداری به نه کوي که مخلوق کې پلار دی که مخلوق کې مور ده که مخلوق کې خاوند دی چې کوم ځای کې د خدای پاک نفرمانی راځي نو په هغې ځای کې به د مخلوق تابعداري نه کولی کیږي نو دا وضاحت مې دې دپاره وکړو چې ماته اندازه د دغې میسج نه دا ولګېده چې دا لورګانې چونکې د پلار لا تعلق دی پلار ورسره څه خبرې ترې بندې کړي نو لورګانې خود به خود یریږي چې موږ خو به ګناهګارې نه یو بس طریقې کار کتل پکار دی چې په کمو ځایونو کې د مور او د پلار د حقوقو تلفی راځي او حق تلفی پکې راځي د مور او د پلار هغې ځای کې بچي ګناهګار دي او په کمو ځای کې د بچیو حقوقو حق تلفی راځي
او د بچی حقوق او ته مور پلار نه ګوري مور پلار ګناګار دي والله تعالی عالم ورسوله عالم عبید مور تاسو چې کوم وای چې تاسو شپږ میاشتو نو سه وفات شوه د 15 شپاره سورځ وړاندې نو هغه معصوماران دي جنتیان دي او په کوم حال باندې انسان وویني نو هغه د غوی بهتر حال تعبیر ورکي په بو کې لیدل یا به لباس به جامو لیدل یو دې طرف ته هم اشاره ده پکې چې هغه ان شاء الله لز په خپل حال باندې خوشاله دي او باقی چې کم خفګانونه دي یا کم تکالیف دي یا کم ژړا ده یا کم فریاد دي یا کم کله ناکله انسان ماشومان وفات شي مور او پلار غیر وای یا کور کې داسې الفاظ استعمالیږي چې الله پاک معذور دم راکو را نواغست هغه بل مغستل شي نو داسې قسمه گفتگو ده بے بر چې انسان ماشوم بربند ویني دی کې دې طرف ته کتونکو طرف ته اشاره ده چې داسې غیر نه دی ویل پکار داسې الفاظ نه دی ویل پکار چې کوم د خدای پاک په شان کې د خدای پاک بندگان لکم تقدیر لیکلې داغه په شان کې نازیبه الفاظ وی نو داسې نه دی ویل پکار ځکه چې اکثر یو قانون در تارس کول غواړم خوب کې چې کوم یو انسان خوب ویني یو خوب تعبیر د کسر تعلق ساتي چې څوک ویني بعضی اوقات د خوب تعبیر د دې سره تعلق ساتي چې دغه خوب لیدونکو د پاره به څه پیغام پروت وي نو کچر یو کس په د بد حال باندې وي نه هغه مقصد دا نه وي چې هغه کس به بد حال وي بلکې خوب لیدونکو د پاره به پیغام پروت وي لکه دغه معشوم په لیدو کې پوبو کې یا بربند په لیدو کې د لیدونکو د پاره دغه کور خلکو د پاره دا پیغام پروت دی چې غیر نه دی ویل پکار د خدای پاک په شان کې یا ناومیدی یا داس جناغان یا داس فریادونه چاغي کې د خدای پاک د شان یا د تقدیر سره نامناسب گفتگو نو اغه نه ځان ساتل پکار وی الله کریم مولا پوها نصیب فرمایي او پات شو معذور اولاد هم د خدای پاک اولاد دی چاوي صبر پکا د شان وفات شي خدای پاک دې نیکه بدلی ورکی او د چانوی الله پاک د شته بچي او راتلونکو ټول بچي د معذور نه په امن او امان کې وساتي الله کریم د صالح اولاد په صورت کې نیکه نیکه بدلی در لدر کی وړې دمه طرف ته ځو چرته بزین موږ سره وسه واپس بیا راځو دوستان یو ځل بیا هر کلی استری مشي وایو ما سره دا مخکې سوال کې خورکه رنگی شوال نوم پر رعایت شو امر نوم پښتنه کړي وا یو الف سره امر حکم په معنا باندې راضی کار په معنا باندې راضی او کچر عین میم ریشی نو دارین بعد به بیا واو ملیکي عربی چې کوم رسم الخط ته عمر سره واو نشته رینه بعد او دارنګ د عمر سره چې کوم دی اغه نه بعد واو شته او د عمر معنی یو دا هم دی چې عہده او منصب عہدیدار او د منصب والا خو عمر کې به دا خیال ساتي رسم الخط کې چې اغه نه بعد به واو لیکي خج مون راغلی و تر عبید د مور سوالاتو پورې او اغه سره هم خبره ترې وشوې نور کالز بم راځي او سره سره چې کوم میسجونه دی اغه طرف ته به هم مونږ رازو چې نور ملګری مونږ سره څه قسمه سوالات شریکي پاغه کې دا هم وایي چې السلام علیکم مفتی صاحب وعلیکم السلام ورحمت الله مې پېښور ملک پورا خجی دا تاسو لیکل چې کوم دی وظیفه سنا نوم په باندې چې کوم مسج راغلی تاسو لیکل داسې اردو کې راغلی خو زه په نه پوهیږم او غالباً چې داسې وایي چې بار ملک لذی که څه چل دی خاوند دی خو بهرحال تاسو دوباره میسج وکړئ یا کال باندې کوشش وکړئ مونږ سره څه داسې وایي چې السلام علیکم مفتی صاحب وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وایي چې زه د نوخار نه خبرې کوم او شیراز جی زما ورور خوب کتلی او هغې پیسې شیندی اور خجی تاسو دوباره میسج وکړئ زه گزارش کوم ټولو کتونکو ته چې کله میسج لیکئ
اکثر موبایلونو کې چې کله تاسو لیکل وکئ او دا سپیس ووهئ نو په هغې کې نور الفاظ هغه کیبورډ کې داسې وي چې نور الفاظ راکوشي، نو بیا زه په نه پوهېږم په هغې میسیجونو باندې. تاسو په میسیجونو کې یو بل میسیج داسې هم وایي چې السلام علیکم مفتی صاحب. وعلیکم السلام. آی ایم عرفان الله، بلونګ ټو تارو جبه. اور چې ما سوال دا دی چې زما دوه نیمو کالو لور ده اور هغې اوسه پورې خبرې اترې ډېرې نشي کول، هغې دپاره سپیشل دعا وکړئ. ډېر شکریا وسلام. هغې دپاره تاسو سورت شمس 41 بار ووایه، 41 بار زیتونو تیلو باندې دم کوي او هغې سر او دغې ملاو دی مالش ورته کوئ. نو انشاءالله دې سره به هم خوشي اور موږ ورته دعا هم کوو. الله کریم په لیدلو په اوریدلو په هر څه کې برکت واچي. دوستانو موږ سره چې موږ کم کیمرمین د آصف علی قادری صاحب د هغوی خر وفات شو شوکت علی صاحب هغې دپاره موږ دعا کوو چې الله کریم د هغوی سره زموږ د ټولو حقدارانو بخره نصیب فرمایي. موږ په دې الفاظو په دې دعا سره اجازه غواړو ستاسو نه انشاءالله سبا پروګرام کې به حاضر کوو. هغې وخته پورې السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.